د لوی او بخښونکي څښتن الله په نامه سلامونه او نیکې هیلې ګرانو زده کوونکو، هیله ده چې ټول جوړ روغ صحتمند او سرحال اوسئ. راځو د پنځم ټولګي لوست، یعنې د کال لومړۍ ورځې دي، دا لوست پیلوو. زما آواز تاسو هر یو زده کوونکی د هیواد په هر ګوټ کې اورئ. انشاءالله چې سږ کال درسونه چې زه تاسو سره پر مخ بیایم ستاسو د بریالیتوب لامل شي او یو ښه پیل وي ستاسو د بریالیتوب لپاره. پنځم ټولګي پښتو مضمون لوست تاسو ته پر مخ بیایم. لکه څرنګه چې موږ هر نیک کار د خدای په نامه پیلوو، همدغسې راځو د سږ کال یعنی د پنځم ټولګي لوست تاسو ته د لوی او بخښونکي خدای په نامه پیلوم. یعنی د درس عنوان هم دی حمد، لومړنی لوست چې موږ لولو هغه حمد دی. تاسو ګورئ دلته د پوهنې د وزیر پیغام دی، انشاءالله دا هم تاسو په کورونو کې ولولئ، ځانونه پرې پوه کړئ. بیا روزو لوست ده، فهرستونه هم یو ځلې تکرار کړئ، وګورئ چې تاسو څومره معلومات د دې سرلیکونو په هکله لرئ. مخونه هم دلته لیکل شوي دي. روزو لوست هم دی حمد، چې دغه لوست لغوي معنی تاسو ته زده کوم، د شعر معنا تاسو ته وایم، د شعر د مخه لوستل. خو دغه ټول تاسو ته په یو درسي ساعت کې ستونزمن کار دی. زه تاسو ته دا په درې درسي ساعتونو کې انشاءالله پر مخ بیایم. یعنی د درې وړو درسي ساعتونو موخې چې موږ ته دي هغه د متن لوستل دي، یعنی دغه نظم تاسو له مخه ولولئ چې څه ډول سم لوستلی شئ. د خپله د حمد د کلمې لغوي او اصطلاحي معنا ده چې په دې باندې باید تاسو پوه شئ. بل هم د دې حمد د شاعر یعنی عبدالرحمن بابا پیژندل دي. خو زمونږ د نن ورځې لوست چې کوم دی هغه د حمد لغوي معنا پیژندل دي او د حمد سمه لوستنه ده. لومړی تاسو ګران زده کوونکي ماته وایئ چې حمد له څو کلمو څخه جوړه شوې ده. کلمه ماشاءالله ټول وای وای د له درې کلمو څخه دغه له درې تورو څخه دغه کلمه را جوړه شوې ده. ه م د دغه توري تاسو یو ځلې په کتابچو کې جدا جدا ولیکئ، بیا یو ځای ولیکئ. ماشاءالله ټولو انشاءالله سم لیکلی دی. اوس راځو چې دغه کلمه په لغت کې څه ته وایي او په اصطلاح کې څه ته وایي. راځو دغه هم تاسو ته لیکلی می دی، تاسو هم د دې له مخې خپلو کتابچو کې ولیکئ، ځکه چې دغه کوم د حمد لغوي معنا چې ما تاسو ته دلته ټایپ کړی ده دا ستاسو په کتابونو کې نشته، اضافي شی ده، دا تاسو خپله کتابچو کې ولیکئ. انشاءالله کتابچې مو آماده کړئ. ماشاءالله آفرین. مخکې له دې چې دغه حمد باندې خبرې وکړم، ګرانو زده کوونکو راځم تاسو ته وایم چې دغه لوستونه چې زه تاسو ته خپل آواز لارې تاسو ته رسوم، ممکن په مختلفو ولایتو په مختلفو سیمو کې زما درسونه تاسو ولولئ. تاسو اول څه کوئ؟ منظم خپل کتابچه آماده کړئ. خپل کتابچه کې په اول پاڼه کې منظم خپل نوم ولیکئ، ټولګی ولیکئ، کال ولیکئ، دا موضوعات پکې ولیکئ. بیا راځئ په دویمه پاڼه کې انشاءالله اندغه د حمد معنا تاسو په خپلو کتابچو کې ولیکئ. یعنی کوم لوستونه چې تاسو ته پر مخ بیایم، تاسو داسې فکر مه کوئ چې تاسو کورنۍ کار باید ونه کړئ، زه له تاسو سره نه یم چې هغه وګورم. خیر که زه له تاسو سره نه یم، زما پروګرام درسي مواد له ټولو استادانو او زده کوونکو سره شته. که چیرې تاسو خپله کتابچه منظمه په ترتیب کورنۍ کار وکړئ، کله چې ستاسو ښوونځي را پیل شول، ستاسو ښوونکي انشاءالله هغه ګوري او پاتې برخه یې له خپله ګرانو ښوونکو سره پر مخ بوزئ. یعنی هره کورنۍ چې دنده ستاسو ته درکوم هغه په کتابچو کې ولیکئ، زما خبرې او زما کورنۍ کار تاسو تعقیب کړئ. انشاءالله چې زه به هسې کورنۍ کار تاسو ته در نه کړم چې هغه ډېر ستونزمن وي او هغه تاسو نشئ کولی په کورونو کې هغه حل کړئ، خو زه به داسې کورنۍ کار تاسو ته در کړم چې انشاءالله ستاسو میندې پلرونه او ستاسو
د کور نور غړي تاسو سره مرسته وکړي، هغه به کولای شي حل کړي. او په ځینو مواردو کې چې هغه لږ څه ستونزمن وي، هغه به زه ان شاء الله تاسو ته خپله په همدې درسونو کې تاسو ته اشاره کوم او تاسو ته رڼا اچوم پکې. همد د همد لغوي معنا ثنا، صفت او ستاینه ده. ستاینه، تعریف. په ادبي اصطلاح هغه منظومه وینا یا شعر دی چې د الله جل جلاله ستاینه او صفت پکې راغلی وي. وشوی د همد لغوي معنا څه شی ده؟ ثنا، صفت او ستاینه. په اصطلاح کې څه ته وایي؟ وایي هغه منظومه وینا یا شعر دی چې د الله جل جلاله ستاینه او صفت پکې راغلی وي. ممکن د ځینو ګرانو زده کوونکو په ذهن کې راغلی وي چې منظومه وینا څه شی ده. منظومه وینا هغه وینا ده چې وزن و قافیه ولري، یعنی شعری کلام دی چې شاعرانو لخوا ویل شوی وي. خو د دې پر ضد موږ نثر هم لولو. دغه لیکنه چې تاسو ګورئ دا څه ده؟ دا نثر ده چې ما تاسو ته لیکلی دی، د هم لغوي معنا مې لیکلی. خو د نظم اوس به تاسو ته د دغه هم کې ښکاره کړم چې نظم څه ته وایي. خو دا چې د نظم او نثر تعریفونه تاسو ته انشاءالله په راتلونکي درسي ساعتونو کې تاسو ته به ووایم چې نظم څه شته وایي، یا منظوم وینا څه شته وایي، او نثر څه شته وایي. خب په دې درسي ساعت کې تاسو کمده عمره بوشه چې هم لغوي معنا ثنا، صفت او ستاینه ده، او ادبي اصطلاح هغه منظومه وینا یا شعر دی چې د الله جل جلاله ستاینه او صفت پکې راغلی وي. انشاءالله چې تاسو ټولو ګرانو زده کوونکو دغه لوست زده کړی وي او په خپلو کتابچو کې هم ولیکئ. بیا یې هم وایم د هم لغوي معنا تاسو له یاده کړئ. که چیرې په امتحان کې تاسو ته یا په ازموینه کې تاسو ته راوړل کېږي چې هم په لغت او اصطلاح کې تعریف کړئ، تاسو ووایئ چې هم لغوي معنا ثنا، صفت او ستاینه ده، او په ادبي اصطلاح کې هغه منظومه وینا یا شعر دی چې د الله جل جلاله ستاینه او صفت پکې راغلی وي. دا هم ستاسو د ازموینې پوښتنه. زمدغسې په هر لوست کې تاسو ته د آزموینو بختونو ته اشاره کوم چې تاسو ته انشاءالله آزموین مشکل نوی، او محترم ښوونکي هم د همدغې پلان سره سم خپله د آزموینې پوښتنې ترتیب کړي. روزو زموږ د نن ورځې لوست چې اصلي موضوع زموږ د لوست دغه منظوم کلام یا شعر دی چې رحمان بابا ویلی دی. ګورو چې رحمان بابا څه وایي په دې همد کې. خو زموږ موخه په دې لوست کې دا ده چې تاسو دغه همد د مخه سم ولولی او لیکلی بشئ. سم لوستل به زه تاسو ته زده کړم، سم لیکل به انشاءالله تاسو خپله په کور کې تمرین کړئ، په کتابچو کې ولیکئ او د دې املا کار وکړئ. همد. په نامه د هغه خدای می دا بیان دی چې یو نوم یې په نومونو کې سبحان دی. په نامه د هغه خدای می دا بیان دی چې یو نوم یې په نومونو کې سبحان دی. هم پادشاه دی د جمله و پادشاهانو، هم د هر یو سلطان په سر سلطان دی. هغه کار چې هر چا و ته مشکل دی، هغه کار واړه و ده ته آسان دی. څوک آفتاب شي پر آسمان راخیژولی، د آفتاب راخیژولی پر آسمان دی. بی هم تستلوله؟ هم؟ په نامه د هغه خدای می دا بیان دی چې یو نوم یې په نومونو کې سبحان دی. هم پادشاه دی د جمله و پادشاهانو، هم د هر یو سلطان به سر سلطان دی. هغه کار چې و هر چا و ته مشکل دی، هغه کار واړه و ده ته آسان دی. څوک آفتاب شي پر آسمان راخیژولی، د آفتاب راخیژولی پر آسمان دی. انشاءالله ګرانو زده کوونکو دا متن تاسو لوستلی وي او وکولی شئ په سمه توګه ولولئ. خو دا چې زه تاسو سره نږدې نه یم، چې ستاسو د هر یو ګرانو زده کوونکي خوږ آواز زه په خپلو غوږونو واورم، خیر تاسو دغه لوستونه تعقیب کړئ او په جګ آواز سره په یوه آرام خونه کې
کینی او دغه لواز ځان سره په جبه واز ول ولی ان شاء الله بیا به ستونزه نه وي. روزو د دې درس معنا ته خو د دې درس معنا به تاسو ته په دې درسي ساعت کې ونه وایم، ان شاء الله په بل درسي ساعت کې دغه لواز به تاسو ته معنا کړم. ستاسو کورنۍ کار دی دغه لواز په کتابچو کې ولیکئ او املای کار وکړئ. علامه منشا، خدای په امان. ستاسو د بریالیتوب په هیله.